لیدله لکه ګل به ځلېدله په رو رو به ګډېدله نرۍ شونډې پاڼې ښکلې مخې یو کتاب و د شپې توره تیاره کې لکه شمع بلېدله د شپې توره تیاره کې لکه شمع بلېدله په محفل کې څه غټانو څه راغلي غریبانو چې غریب به ورنږدې شو دا به ورو ورو تښتېدله چې امیر به ورنږدې شو دا به یې خواته راپهیدله مننه چا شراب پسکل نشه شو چا د چرسو دوګې راښ که زه هم محفل کې ناست وم د مستۍ نه ناخبره عجیبه شان سوچ کې پروت وم ما ویل دا به د چا خور وي چې د چا غېږ کې ګډېږي دا به هم د چا بچی وي د حیا څادرې شلېږي یا خو ډېره د بېوسه چې محفلو کې ګډېږي یا یې سر باندې څوک نشته ځکه نه یریږي یا خو ډېره د کمسته دې حیا چې نه شرمېږي زه لا دغه سوچ کې پروت وم چې مې شرنګ د پانزې واورېد چې مې پورته وکتل سپوږمۍ ماته ولاړه زه یې لاس نه راوچت کړم معمولي شانتې راتاو شوه زما سترګو ته نږدې شوه او په سترګو کې ګویا شوه وی اخري سوچ دې ښه نه دی زما سترګو ته نږدې شوه او په سترګو کې ګویا شوه وی اخري سوچ دې ښه نه دی زه حیا لرم شرمېږم خو مجبوره یم ګډېږم ته زما نه څه خبر یې چې د کوم حالت تېرېږم دا منمه چې خدای شته دی زه ترې هم ډېره یریږم زه هم د چا غیرت یم په دې هم ښه پوهېږم خو زه هېڅ کولی نه شم چې زه ډمه یم ګډېږم زما ډېره بېوسي ده ځکه هره شپه خرڅېږم خو بس تا ته دومره وایم چې محفل کې ګډا بس کړم ځکه ټوله شپه ژړېږم نایوې او موسکۍ شوه او نرۍ اوښکې یې توی کړې زما اوس ګټینګ نه شو د سماج مې ګیله وکړه اوښکې بیا مې مېلمنې شوې د بڼو په سر ډېوې شوې د محفل نه را روان شوم او له ځان سره ګویان شوم ما ویل دومره دوی جهان کې د چا دومره مزې نشته